ملاکن ٹی وی قدرمندو کتونکو زیم آفتاب خان او تاسو ګورئ ملاکن ٹی وی قدرمندو ازما سره پسند کې ولال ډاکټر پیکس پیان دی دا غو سره خبرې اترې کو نن سبا چې زنګ پني معاشره کې کم یو دغه شروع دی دغه خلاف کم زمونږ د عوام چې دی دا بازار ته روزي نو مهربانيو کې دا سویدار صاحب سره خبرې اترې کو بل د عوامو له خدا به کار چې دا غم خادله کوټه پری دی د بل خلکو کرا دا خپل پردو کرا تلل تلل کوټه پری دی دا غي وجه دا چې دا وایرس راګټ شوی دی هر سړی ته تکلیف شروع شوی دی بازارونه هم دا دی موږ یې په خپل لګیاوی سپایانې کوو لکه دوه کسان درې کسان نه پرېدو په ګاډي کم دي موږ کسان دوه درې نه پرېدو نو د ټولو خلکو لدا په کار دی دا غم خادي له کوټه کمه کی ولې چې دا دو چې دا مهم شروع کړي نو سټېم پورې به دي چې هر ټیم خو بنه کړي اوس په کرپ هم لګولې او بیخي خو بیا هم دې خلکو ته تکلیف جوړیږي خامہ خاص سبزی پکاری نور سے پکاری اڑ پکاری ہر شے پکاری جی کنا مطلب دا دی چے چا ایمرجنسی ہغه دی روزی چے نور دا چا ایمرجنسی نه غری پخپل کورونو کی پخپل کورونو کی کینی چا چا ایمرجنسی نه غس کی ما شومان دی بار تا نرا پر دی پکورونو کی دی کینی نو دو نه بی جی لکوٹی بدا مرس چے کم دین دا لکوٹی دپشی زمنگا دے خپل لوکل کسانو تا دا خواسته چے دیو تما تا خو غره کړه لګدا رش مش کم کی او دا اللہ تعالی دا طرف نه بدا دغی چے دی خپل رش مش کم کی کنا او دا غم خادې پرې دي واځرې څوک یې زاغل ته کې زما څوک یې دلته کې زما او خاص خان نوجوانانو ته ځوېمه چې لږ په کورونو کې دغه شه د الله تعالی طرف نه پته راغلې قدرمندو کتونکو عوامو سره به هم خبرې کوو چې هغوی بازار ته د څه لپاره راځي په دې دومره سخت حالات دي السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم زما نوم امجد دی د ګډ عثماني خیل اوسیدونکی یم امجد بھائی تاسو ته خو د دې حالاتو پته ده نو بازار ته څه لپاره رالی بازار ته سبزی اغستو د پر راغلو کور کې سبزی شارټیج شي کنه د دې پر روزو بل دا سنټایزر او ډیټال او دا ډیټال او صابون او دا سیزونه په بلیک پن خرسيږي دلته په دې کم میگا ماټی چی دي کنه د دې پراپرلی دا اے سی چروته دې دې چیکینګ وکي یعنی دا بس ډی سی ته دا کم دا غریب خلک ته د مخ وس کیږي خو غریب خلک دا سیز چې دا سنټایزر دا په 100 روپے دا په 150 خرسيږي دا په 50 روپے ډیټل صابون دی دا په 80 خرسيږي دا ډیټل شی دی دا په 80 روپے او 100 او دا خو لکه د دوی وسره پراپرټی دا خو ظلم شروع دی دا خو غریب سړی نشي اغستې او دلته په بوجو پیسې راشي دا دغه نو دوی خپل جبونه ډکی کنه نو زما ټوټلی د انتظامیه ته دا خواسته چې دا د ټوټل غریب خلک ته دلته دا خو ملکن ډیویژن چې دې دا اپدزدا علاقه دا دوی سر دی ریلیف وکړي شي کنه کم ریلیف چې په د عمران خان یاد کړی دی یا د پیسو په مت کې دی ورکړي شي د غریبو خلکو له دا سبزی دی ارزانه کړي شي دا د خلکو له ورکړي شي دا خو نشي راوته د کور نه کنه 15 دن چې ته کرپی و لګې کنه دوی به سو خوري سبس کی د دوی خو معاش نشته دی کنه دا غریبی ده دا ټوټل خلک چې دی دا مزدورې لروزی او ځان له 1500 روپیا چې پیدا نه کی د دوی وړه بسوک دغه کوي سبزی بسوک دغه کوي کم د ضرورت سامان چې دی کو میډیکل سٹور دی یا نور سبزی ول اخو تاسو ته کولاو دی کنه او جی او ها کولاو دی خو جی د ناجایز پیدا اصول یې کنه لکه مطلب دا دی ریټ ګران کړی دی ګران کړی دی او ار سی باندې چیک اینڈ بیلنس راشي دا غریب خلک ته ځان له مزدوري 1500 روپے پیدا کوي نو دا غي 1000 روپے دوره دی دغه دی کنه قدرمن دو پروگرام تاسو وکړو یقینا خبره دا کو انتظامیه دا خغه زمونږ د حفاظت لپاره ولاړه دا مهرباني وکي چې ډیر ضروری کار نه نو بازار ته مروزه یا سي ایمرجنسي نه بازار ته مروزه او تاسو تګ را تک هم پرې دی نو تاسو چې چرته زی دا غوي د لپاره به هم پیداوي او تاسو د لپاره به هم پیداوي قدرمن دو خپل رور آفتاب خان لور کې اجازه چرته چې هم یې خاد او آباد وسې بریالي وسې پلوی لامس پارم د الله پامان درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام
د نرسری نه تر نهم کلاس پورې داخلي شروع دي. هیلی پبلک سکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی. رابطہ نمبر 0334 844 78 28.